بسم الله الرحمن الرحيم كل پروگرام چې نوم دې ژوند او صحت ژوند او صحت او ما خبره ده نوم نه پته چلی چې ژوند صحت وی نو ژوند به کنه دا خبرې دي چې صحت نه نو ژوند به بیا څنګه او زموږ ژوند کې ضروری هم دغه چې خپل ځان ډیر ډیر خیال وساتو اکثر داسې بیماریانې چې هغه سر مونږ نه ټیک کیږو نو لازمي خبره بیا به ډاکټر ته ځو او ډاکټر چې هغه دوه قسمه ډاکټرانی یا الوپیتک سایډ والا یا هومیوپیتک سایډ والا نو مونږ سره چې کم ډاکټر دی ځکه چې دې پروګرام کې زه یوازې ګور نه یم ما سره ډاکټر وي ځکه چې ډاکټر صاحب چې هغه ډیر ضروری دی اکثر خبر باندې مونږ پوی نه شو زه پنه پویګم یا بل کس پنه پویګی مریض ته څه مسئله وي نو هغه ډاکټر صاحب نه چې تپوس کو هغه پی پوی شو نو ډاکټر صاحب هم انفارمیشن درته در کوم چې هغه خپل زیمان خپل فیلډ کې دومره خپل نوم جوړ کړی دی خو دا هغه خپل نوم چې دی ډاکټر عبدالرشید دی اور تقریبا 27 کال ہے اوشو 27 ایئرز ہی اوشو چی اغی پخپل فیلڈ کی تیر کھڑلو اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ نور بہم دا غشان دی کامیابیان ورطا اللہ تعالیٰ نے سیبائی ورسری گولڈ میڈلیسٹ ہم دے اور دا غا فیلڈ کی ورطا کھلے ددی چکم مشہران ڈاکٹرز ہو یا کھلیگز ہو ای ورطا خیستہ نوم ورکر بیتاجہ باچہ دوم را کولی به تاجه بادشاہ نوم ورکړی دی نو هغې نه به تاسو ته پته چلیدلی چې ډاکټر صاحب چې دی که ماشاءالله د هغې نوم څومره دی او هغې سره انفارمیشن یا هغې ایکسپیریئنس څومره دی نو هغې حوالې سره به خبرې کوو خو راځم ورته پهله سلام کوو تپوس یې کوو چې طبیعت څنګه دی السلام علیکم ډاکټر جی بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هر کلی ژوند او صحت پروګرام کې اور طبیعت مو څنګه دی دھارا ته الحمدلله د الله تعالی لاک لاک کرم دی او الفاظ را سره نشته چې دا الله تعالی شکریا په کوم الفاظ ادا کو وړمبه خو زه د ای وی ټی خیبر چې څو عمله ده کاغه های کلاس والی دی که لو کلاس والی سره تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې دې انفارمیټیو پروګرام کې تاسو مال بلنه راکړه او زم دونه په عزت روغ وختمه د دې ټول ټیم ته زچرینو شکریا ادا کوم ډیره مننه چی مننه ډاکټر صاحب به هم ستاسو شکریا ادا کوم ځکه چې دومره مصروف وخت پیستا ستاسو ته سر ټایم نه او تاسو بیا هم زموږ چینل ته ایټی خبر ته راغلی نو دا غي هم ډیره مننه شکریا ډیره مننه ان شاء الله بیا به هم تاسو هغه سلیکشن تکلیف بیا بیا هم درکو ان شاء الله ان شاء الله ځکه چې پکار دغه چې موږ سره د سه خ ډاکټر وی ستاسو په شان چې ایکسپیرینس هم وی اور هر یو بیماری علاج ورته پته وی میجورټی چې موږ کتلې دي نو هغه سر سره دومره خاص انفارمیشن نه وی نو موږ غواړو چې تاسو بار بار تکلیف ان شاء الله زما خو به کوشش دا وی چې زما لکه تاسو ته یا پتی یا نه خو زه په مختلف ریډیو چینلز کاغه پېښور دی کاغه 400 دره ثوابه دا مردان دی نو شیرا اٹک او حسن عبدال دین زما مختلف دا معلوماتی دا اویرنس دا ہومیوپیتھک پروگرام چلیگی او ستاسو ډیر مننه اوس پکې مطلب دا چې ویډیو راغله لکه زما خپل افیشل پیج هم چلیگی په فیسبوک باندې د ژوندون هومیو کلینیک هغه کوم پرس کا ګرانو کتون کو تاسو قتل غواړي پاره کې زما پوره ډیټا پرته را هغه کې د هر قسم ډیزیز باره کې واړو واړو کلپس دي هغه کې تاسو ته ډیر زیات معلومات راځي او تاسو چیرینو زمانہ خدمات اغستی شي په سکرین په پرده باندې تاسو چیرینو زما هیلپ لاین نمبر هم تاسو وینئ او د واتس اپ نمبر هم وینئ که تاسو څه قسم لا د سیاحت حوالے سره تاسو څه پرابلم وي نو زه دانو چې تاسو مال راشي ځکه چې کوم نږدې تاسو ته نږدې تجربه کار پوی هومیوپیتک ډاکټر تاسو علاقه کې وی اغي ته لړشه خو کفرس کا تاسو ما ته سر رپورټس را لګې مان معلومات ته سلول غواړي د واتس اپ پلار باندې یا موبایل باندې کالز کوي نو تاسو زب کوشش تا کوم چې تاسو د درشل د نه تاسو د کور د نه تاسو ته د صحت او سہولیات درکم او تاسو یو ډاکټر ته ضرورت راشي زما دا الله نه سوال لې چې څوک تیم الله پاک چاته محتاج کینا څوک ته الله پاک بیماری نه او الله پاک د هر انسان خپل لاړې دارو کی امین امین ډاکټر صاحب تاسو سره پروګرام هم کړی دی او ډېر بیماریان موږ ډیسکس کړی دي چې کوم زموږ کتون کې دی هغه هم میسیجز موږ تکړو دا هغه حواله سره هم چې کوم بیماری وا هغه موږ ډیسکس کړ خو نن چې کوم میسیجز راغلي او کوم ډېر ته پوښتنه شوې دي نو هغه د مېدی حواله سره چې مېدی ګیس وی مېدی کې اکثر بد پریزي موږ داسې کې یو کوم زموږ مېدی ته یو ورکوټ نیوالم کلاړ شي دا موږ الټه کو نو دا هغه حواله سره د سیستم ته پکار دي سه احتیاط موږ ته پکار چې زموږ د مېدی دا مسله ختم شي ولومبي خبر زیاده بچي ويم چې لکه په هوميوپاتیک کې د هر مرض
علاج ممکن دی ډیر بهترین دی خدای مې دی غدا غی نم خو علاج دا غی کشته بالکل زما یو خپل فارموله را د سکرین په پردا د خپل کتون کو ته دا زوی چې یو دوای پلمبم میټلیکم دا یو نکسوامی کا دا یو لایکوپوډیم پلمبم میټلیکم نکسوامی کا لایکوپوډیم دا په 30 طاقت کې راوالی 15 کتریری ګټو بو کې چې درې ټیم په مړه امید د الله نه ساتم چې ان شاء الله دې ته بد مې دې ستونز بل نه بالکل ناراضي خو زه دا خبر کوم رضی تاسو چې مې ده کنه نو مې دې ته ما یو خپل نومې خې چې دا ام الامراض دي دا د مرزونو مور ده جی کم انسان چې د مې دې خیال نه ساتي د د به عمر کمی زندگی الله ورکی خو د به عمر کمی د د چیرینو ازمه به ټیکنی دی بچو 24 گھنٹے چرینو نن سبا خو مطلب دار موږ د ډاکټر نه یری کو کنه زکه چې 100 روپے فیس اخلي 2000 فیس اخلي او تا مان په یو پروګرام کې دا ته پوس نه ک چې د غریب ډاکټر د هومیوپیتیک ډاکټر فیس سونه سر هغه مل چې د علاجونو دغه شکل ان کې به ته پوس کوم چې ایڈریس تاسو صحیح صحیح نو زه دا خبر کوم چې ار انسان یری چې رز ډاکټر لالم دی به ماته بلا ټیسټونه لیکي دی به مالټرا ساوند لیکي دی به ما سیټی سکین لیکي دی به ما ایم ار آی لیکي گی نو زه خو دونه توان نه لرم نو د دې د وجه دی یریګ نو دې سکه یا دې ځان سره جیب کو می پرازول ګولې خو یغه په ناره چي یا او مطلب دار ک ته تجبر کاکا د زی وادي نو هغه کې مطلب دار چې روجي او غوخي په کې وخوري یا کدا څه نور سی وکنه اکثر خو زموږ د خولي خوندم خرابي چې کور خولي نه سره غ بوین چې راځي اغه دې سره وي جی بالکل زتا واست خلوم به د خپل هستري د دې وجه بیانوم نن سبا چې سونه کول زمونږه ځوان کول هغه چې اکثر د کور طرف ته راځي کنه نو خامخا ناوي ته کالو کی چیرا سری ناغور ته جواب کی سوی وی غرمنی لوگان دی غرمنی لوگان دی مطلب دا کته ځان سره د بازار نا سپای سیرالی کباب رالی کبان رالی یا داس نور سره علی نو راواخلا زکه چې مونږه چې سونه زب خپل کورلم به یاد کما چې سبزی په خشی نو زما بچی ډیر داس په ډیر موټ سره شوق سره نه خوري نو دا خبر از کومه چې سونه کوالٹی او سونه پیدا د مېدې لحاظ سره د مېدې د تقویت لپاره سبزی سونه ضروری کنا نو هغه مطلب دا هغه مونږ نه خورو مونږ څه کوو مونږ ساره چیرینو هغه هغه انډی رو تیرینو هغه مو سپارامه رو تیری نو هغه کوم دونه اسیډیټی تیزابیت پی چې هغه کبس شکار شي ماشوم دغه طبیعت د مېدې نم بواسیر جوړ شي دغه نه علاوه کومګې نو هر یو روټه کې چیرینو خامخه الګ جینه دا ډیماند کوي چې ما ترې سالن سره چټنی کې خو دی شي یا سلاد کې خو دی شي یا پیپسی شو پیپسی خو ډیر خطرناک دی کولډ ډرینک کولډ ډرینک به یاد کو کنه چې کولډ ډرینک اني کولډ ډرینک چې دار صحت ته لپاره مضر دی خو مونږ خلک چیرینو خامخه چیرینو اډرکی نه کړل لکه مطلب مطلب بیا مونږ نه پوهیږو کنه خو زه دا خبر کوم د مېدې حواله سره دا خبر کوم چې ګران اردوونکو الله پاک هر یو سیس چې په بدن کې پیدا کړی دی نو هغه کې الله یو ډیر غټ حکمت پروت دی ګوره زمونږ د خولې د غاښونو سونه دی دا 32 دی نو الله پاک کوئی چې تاسو یو نوړې خولې ته واچوي نو دا 2.5 پیری او چکوي 2.5 پیری ځکه چې دې کې سره کټایری سد مې د کې دوری تاسو غاښونو ته ګوره سزه کټینګ کې سزه بالکل نو دا مې د چیرې دا مونږ چکلا روټه ته کینو نو مونږ خو زندګی اوس ماشینی را د سکول نا وخت ترې د دفتر نا وخت ترې د دکان نا وخت ترې پس فټافټ خوراک ته یو نوړې چې خولې ته واچو نو دوه پیرې دلته شي دوه پیرې دلته شي پس لورم پیرا مې دې ته لړ شي بیا د غاښونو کار مونږ د معدې نه الو اوس معده کې خوړو کې نشته چې هغه مطلب معده کې نو د دې د وجه مونږ ته د اسیډیټي د تیزابیت مونږ شکار یو چې کوم یو کس لزر ټیسټ کوم چې راشي ایچ پایلوري پوزېټیو ایچ پایلوري پوزېټیو یو دا خبره شو بل د ټولو نه اهم ترين خبره ګرانو کتونکو تاسو زه خو خاص کوم کوای چې زما معده دی عمر لټی کی نو د ماسوتنې د اود کې دو نه مخ کې برش کوي یا برش یا مسواک او اکثر زنانه دنداسه کوي خوخله پاکوي دا برش دا ټوت پیسټ چیرې دا د شپې ځان له د صحت لپاره کوي او د ساري چیرې پاسې باروزې نه غره خلکو لپاره کوي چې تاسو خلکو سره خبرې کوي چې د خلینم بوی نه دي دا دوه خبرې دي دویمه خبره دا ده چې کم انسان دوه پیرې واشروم اټینډ کوي دی نارمل دی که فرض کدی یو پیر کوي نو دا د
قبض او د اسیډیټي د تیزابیت شکار دی. بل خبره ګرانو کتون ک تاسو د خواص کوم چې کله روټه ته کینه هغه مور د هغه پلار دی هغه مطلب پیرنټس سی ټول نولومبی چیرې نو خويند مېن ته خواص کوم چې لومبی خامخه جګ ګلاس دی ځکه چې روټه ته کینه نو پنار یو ګلاس وب لازم سکے دې سره بستاسو د معدې چې سونه ایسوفیگس معدا ډیوډینم لارج انٹسٹائن سمال دې کې مطلب دار چې کولاواله راځي او دې کې مطلب رکاوټ نډیر موږ داسې لیدلی چې په ایسوفیگس کې اکثر ټیومر وشي ویرم خوراک نه لکه رسولې شوی را او اوس بدیل چیرینو انډوسکوپی کوه او بیا هغه انډوسکوپی کې چیرینو هغه کې مختلف قسم ډیزیز هغه چې کوم خطرناک بیماری رقم چورته موږ کارسینوما وایو کینسر هغه انسان ته بس وفات شي زګه چې څوک د معدې خیال ساتي کم انسان وی چیرې د ټیکې ما نوړه خچا کوي او داغې نه علاوه کفرس کا په وجود چربي زیات وي یا خېټه غټه وي په مړه خېټه وبمس کې خوراک کم کوي زکه چې شیخ سادی سه پرمای چې کم گفتن کم خوردن کم سوختن صحت کاملتن کم انسان چې لګي خبرې کوي دی وخت دا خبرې ډېر زکه کوم چې دا د پیدي خبرې دی پیدي خبرې ډېر نه کو کنه نو کم انسان چې لګي خبرې کوي کم انسان چې لګ خوراک کوي کم انسان چې لګ خوب کوي دا د صحت نشاندهی را نو مونږه الټا روان یو زموږ ماشومان ته تاسو ګوره مور بی بی او پلار کاکا چیرینه غو دشی او ماشومان د یوی بجی پوری په پبجی او په مختلفو گیمونو کې په فیسبوک کې په دې سیزونو کې لګیای بچ سار را پاسی نو اولاد خوري رخوګه مې وره کنه مور پلار په خپکیږي وې مې را پاسوا وې لک نا وخت پوری چیرې ودو وا نو بس هغه نمونځم لاړ او د دک کی مو سزا به د دې مور پلار ته ملاویږي کم انسان چې مطلب او دشوی پریک دی د دې به الله تپوس کی ځکه چې الله پاک رزق ته سحر وختي د مون نه پس تقسیمیا نو چې کم انسان او د پاتې شو نو دا رزق چته زی رزیا ته پتره د پغرونو کې بغیر وبو چې دا کمی جړی بوټی ته وینه د ک رزق په هغه غرونو باندې ورولي او هغه نه چیرینو مختلف قسم اونې جړی بوټی راشي او د دغه انسان چې دا کم لسو بجو پوری ودی یا یو لسو بجو پوری ودی د دې رزق چیرینو اخوال لشي په هوا شي نگرانو کتونکو وختي ود کېږي او وختي پاسه زکه چې دا د رزق معاملم ده کتا سوای چې زما ژوندګيري خشته شي نو الله رضا کې پنځه وخت موس کوي د صحت خیال ساتي او د معدې باره کې هوميوپاتیک ډیر بهترین او کامیاب لاشتا او د بازاري خوراکونو نظام ساتي بازار چې څونه خوراکونه دي د دې نظام ساتي بالکل سر سر نور سوالات په کوم خو ورکوټ شان دماغ خلو زکه چې تاسو ډیر خبرو کې د می ضرورت ته دماغ خلو ګران کتون کو غینه پس راځو بیا هر کله ژوند او صحت پروگرام کې اور مونږ سره ناشته ډاکټر عبد الرشید چې کوم داغه خوله ورکوټه نوم دی هغه مونږ ورته وایي چې نیک نیم دی بے تاج بچا نو ډاکټر صاحب نو یو بل تاسو سم زکم زکه چې داغه ناول کمرشل چې کوم کوم د مونږو کا هغه ناول ما ته تاسو د مهدی حواله سره او مهدی حواله سره چې څومره انفارمیشن ډاکټر صاحب د کو بیا هم سمسلې په سکرین باندې کانټاکټ نمبر دی ضرور کانټاکټ کوي کوي رپورټ خپل سند کوي ډاکټر صاحب ته به سند کوي هغه بدرته وي یا کتللې شي دا غي کلینیک ته وزټ ضرور وکي زه درته دا سجست کوم ډاکټر صاحب کوئی ما ته ورازي خو زم چې لاړ شي ورته ضرور زما هو اراده چې زه وزټ وکم تاسو کلینیک ته ان شاء الله ان شاء الله ډاکټر صاحب یو بل بیماری دا هغه هم سټ ټایم پہلا خو ډیر و او نن سبا بیا هم هغه شان حالت ته خو مونږ نوټیس کړي زیاتر خلک کی زیاتر خلک نه نوټیس کوي ير کان چې کم جی جی اغه لګمون ته حواله سر خبر او کوي او داغه قسمونه سنگ دي کم کم قسمت دي او دا سنگ وجنه پلاويږي اغه شته یرکان بارک خو بزو رومبه د صفای طرف ته لړشم چې لکه زمونږ د کور د صفای خیال ساتل پکار دي لکه مطلب دار چې
یو کور کې پرس ک دوه کمرې لري، یو برامدره، یو کچن دی، یو واشروم دی. بالکل داغه مخه ته بالکل یو ډسبین کې خودل پکار دی، هغه کې یو شاپر کې خودل پکار دی. صحیح ک هغه کې گند وی او کنی هر سار هغه شاپر غټه کوي او مطلب یو محفوظ زیاته رسوي دا لازم کوي. داغه نه علاوه یو بل خبردار چې واشروم صفائی روزانه کوي، داغه چې کم کیمیکل دی هغه تاسو پیژنه د مختلف سترون نزنانه راغواړي او هغه باندې روزانه صفائی کوي. یو دا خبره شو. دویمه خبره ډو اهم ترين خبره چې دا زموږ زنانه په کارون ډیره زیات اجزانه نستړي شي ډیره زیات یو دوره شوټینګ پکار دا. بالکل خو زه دا یو خبره کوم دیتا چې د کپلو معاملې کې به دی ریسپ نه کوي. بالکل لکه اکثر زنانه ماشومان لوی سړي دا چې کپڑے دی روزانه وباسي نو دی راوالي او د واشنګ ماشين د سرو چتی او پای کې جمع کوي، پای کې جمع کوي. نو دی زنانه دا یو مقرر وخت کړی چې را هر جمعرات وز کپڑے وینځم. نو دا سه بالکل مکوي ځکه چې د هر انسان د زړو کپړو کوم وایرس چری د بل انسان هغه بدل دی. نو د دین اوم هپټایټس جوړیږي. دا ګرانو او کتون کو تاسو زه خاص کوم کدو جوړی وی کدری جوړی وی بس لاس سره وینځم. صحیح نو دینه بتاسو کافی حد پورې د دینه محفوظیه بل د کور چې کوم ناله را یا مطلب د محلی دا دی کې ملګون ته تاسو کوپریشن کوي ځکه چې زمونږ مول په هغه ترقیات افتا ملکونو کې شامل نه لري. تاسو که پرس کا یوزه تا کمیټې والا یا مطلب میونسپل کمیټې والا کم کسان دی یا د دې عمل را تاسو ته نشی را رسیدي نو تاسو کمپلینټ م کوي لګون دي تاسو خیر دي داسې مطلب بیلچې یا جارو یا څه شی را والي ځکه چې هغه دا ویدا سپیچ کې نه دی مو په لکه ځان ته زه پاکي کنه دا یو مثال لیکنه نو دا شان تاسو د خپل کور د مخې د دې خیال ساتي اوس راځو یارکان طرف ته. یارکان ولې راځي؟ کم انسان چې ګرم مزاج خوراک کوي او دې مطلب دار چې داغې نه مل بدلو لکه د اوبو استعمال نه کوي، یو انسان ګرځي نه، یا یو انسان ډیر زیات ډرګس میډیسن وخوري، یا یو انسان ډیر زیات نشي وکړي، نو دې خلکو ته هپټایټس راتلی شي. بل خبر دار چې هپټایټس یو عام زیړی ری، یو هپټایټس بی را یو سی را چې نن سبا مطلب ډیر زیونه زبداوی ما چې دې ما د موږ ډیر زیات ریسرچ کړی مختلف فری میډیکل کیمپس ورکشاپ هم کړی دي زمونږ په کې پی کې کې د ټول نه خطرناک زی چې رینو په هپټایټس کې دا د تارو جبې نه والی تر نوشه را پورې ایریا را لکه په بو او ور سره ازاخیل پیرپی دغه ځای کې چیرینو د تور ځړی شکار لکه خلک ډیر زیات دي ډیر زیات دي. نو دې کې کتا سو غره تاسو چې په دغه جی ټی روډ باندې راځي د دې صفایي بالکل نشته، بالکل دغه نه د نالو صفایي شته نه دغه د نکاسه سي تنظیم شته. نو په دې وجه ما دا بیماری دغه ځینو کې ډیر لري او ډیر زیات خلکو چیرینو 72 غ انجکشن والی د شپږو شپږو میاشتو او بیا چیرې د پی سی آر پوزټیو راغلي او زمونږ نو زمونږ د خو ډاکټرانو ناغي علاجونه کړی دي. الله پاک بالکل پی سی آر نیگیټیو راوستري او الله پاک ول روغ او مل صحت ورکړي. کچاتم د هپټایټس باره کې څه قسمه تکلیفات وی یا د معده تکلیفات وی یا د قبض شکایت وی یا بواسیر وی یا د دین علاوه انیشل سټیج کې تاسو سر کې رسولی را یا تاسو بیٹه م کانه شوی لکه مطلب پیدایشی کون نی یا یو انسان چیرینو ټانسز مسئله وی پوزه کې غوخه وی یا اډو کې کوب وی یا آی کا ټریکټ ورته مو غوي د سترګو پرده وی نو یو پیر ضرورو د غریب هومیوپاتیک ډاکټر سره د سکرین په پرده نمبر تاسو تخکاری ما نه مشوره والے مال مرازه ما نه مشوره والے چې زه درته لار سیده کم امید د الله نه ساتم چې الله پاک به تاسو لا روح او کامل صحت درکې. که چاته شوګر وی که چاته دردونه وی که خصوصا چاته د بی اولادې مسله وی یا چاته چمړی بیماری وی نو تاسو زمو خدمات غستی شه. په هپټایټس کې ډیر کیسونه یو نه دوه نه درې نه پسونه ځکه چې ویش کاله زدي فیل کې ناشته د عوامو خدمت کومه نو ډیر ول الله صحت ورکړي ځکه چې هومیوپاتیک ادویات ګرم مزاجم نوي او بدن ته ګرمیم نه ورکي او سایډ افیکټ هم نشته. نو که چاته سکسمه دا زیلی سم مسئله وی نو تاسو د سکرین په پرده تاسو ته نمبر امرازي تاسو ته د واتس اپ نمبر امرازي تاسو ته موږ خدمات غستی شه. زه به کوشش دا کوم چې تاسو د درشل د نن تاسو د کور د نن تاسو ته د صحت سہولیات درکم او بیا او تاسو له الله سي حد درکې او بیا ماته دعاګانې کوي.
انشاءالله انشاءالله ډاکټر صاحب دا يرکان چې دا یو ځل چې ختم شي دوباره د دې سره علامات پی چې دا دوباره به کیږي کنه؟ بالکل راتلی شي چې انسان مطلب دار یو کذب دا وایم چې یو انسان احتیاط وکړي دی ټیک شي او بیا به احتیاطي وکړي بیا به خامخا راځي او نن سبا او چرینو ګورو بس الله دې رحم وکړي زموږ په حال باندې چې کوم هوټل ته ځي او پوډ واره ورځي نو بس هر څه پکې دو نمبر ویني نو موږ لم چل نه راځي چې خدای پاک سب وکړو خو زه به حیثیت مسلمان د یو انسان په شکل کې تاسو ته چرینو هر یو هوټل والته هر یو کس ته دا ریکوست کوم چې ګوره په دې باندې رزق نه زیاتېږي چې زه به دو نمبر غوښه کېږدم دو نمبر کیمه به کېرم دو نمبر مټایي به ورکم دو نمبر به مطلب پیزا او برګر ورکم په دې ګوره رزق نه زیاتېږي ځکه چې کله انسان الله پیدا کو نو د ده څو سوه کاله مخکې د دې رزق لیکلي او دا هم لیکلي چې دی به دونه تکلیف کې وي او دی به دونه په سهولت کې وي نو چې کله یو انسان د وچېره ما ډېرې پیسې پیدا کړې نو ګرانو کتونکو زه تاسو ته خواست کوم چې دغه پیسو کې ماخام دا سوچو کې چې دې کې ما حلالې سونه روړي دي او دې کې ما حرامې سونه روړي د دې خبرو چې موږ سوچو کو او موږ لږ اصلاح وکړه د یو دوه کاله مخکې جرمني ته تللو ما نو هلته زما سسټر هم ده هلته زما ورور هم دی نو هغې هغه چې کوم ډسپلن د هغې هغه رولز ریګولیشن ما ولیدل که نه جي هلته ایجوکیشن مکمل پرېږدي جي هلته اگزام نشته جیره ماشومه هلته چې کال پوره شي د پروموشن سرټیفیکیټ ورکړي او پیرنټس لولیږي ویدې اتم ته شو چې کال پوره شي ویدې نه هم ته شو چې کال پوره شي ویدې لسم ته شو بیا د هغې نه بعد هغې څه چلو کې چې کله دې ایف ایس سي لیول ته لاړ شي او بیا دې پروفیشنل هاي ایجوکیشن ته ځي که نه نو هغې کې بیا درې کیټیګری وي اے بی سي اے کلاس چیرې نو هغه چې د ده څه خوښي مثال دې ډاکټر جوړیږي انجینیر بی چیرې هغه لږ لو او ڈپارٹمنٹ گوری او جی کم سی کیٹیگری را سی کیٹیگری اگر ٹیکنیکل جاب دے او بل دے کے بستول نشتا زاستا زوم ما شمانو گر دون بر بستے وی کنا جی بس کی بوزی التور تا جوسم پراتی التور تا خوراکم پراتی او صرف ہوم ورک ولا یو دون اون تے پیج ور کی وی دا وال اور سر خالی پیج مور کی وی دا پیولی کا او سارے روڑا بستی اولل تے نشتا نو ما اگر اور خور تا دا خبر کولا چے صرف دے کلمے کا میرے باقی باقی بس دی جار سے پورا ری اور مون کلمہ ویلے را دا اللہ تعالیٰ لاکھ لاکھ شکر دے چھے مون گا دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتیان یو خدا لی دا غی لان دیا غی زندگی دا مون 1% ام نشتا کچھر مون گا لگون تے پسیرات مستقیم لارو نو زمون طول زندگی خکی گی اس کا مون ٹائم دیر شارٹ تے دیر ڈیپ پی زمنا زکر جدا پروگرام دا صحت حوالی سر رے خوزر گرانو کتنو کتاستا خواست کو ما چې کور ته راځي کور نه اوځي هم په کلمه او که ګاک راشي یا مطلب سوداګر راشي نو هغه سره ډیلینګ په یو ښه طریقو کې د مخکې ورځو کې مې په فیسبوک باندې یو ګاډۍ والا لیدلو هغه پروټه چولو په موټر سایکل یو کس ناستو هغه چې بوله کوم امرود ورکا به شاته وښتو او چې کوم بده خراب روچتول نو هغه به پکې روغ اچول نو ماله ډېر غټ افسوس راغی چې دی به پاک محمد صلی الله علیه وسلم ځکه چې پر ورځ د محشر به هغه زموږ شفاعت کوي نو شفاعت خو به د هغه چا کوي چې د هغه په نقشې قدم تلي چې په دو نمبر لار تلي نو ګوره دا یاد ساتې ګوره الله په پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم به د هغه خلکو شفاعت نه کوي نو د دې خبرې زه یو ریکوست تاسو ته کوم چې د بچو لپاره چې د حلالو کوشش وکړي الحمدلله الحمدلله د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په وخت کې به خلکو صحابه کرامو په خېټه پورې کاڼي تړل او موږ نافرمان خلک الله پاک موږ له دوه ټایمه نه موږ له پنځه ټایمه په مړه خېټه کې راکیا پړې راسس کړې وي خو لږ غونتې د دې خبرو خیال وساته چې مطلب د بچو لپاره د حلال رزق کوشش وکړي بالکل ڈاکٹر صاحب د ہومیوپیتھک حوالے سے چتا سو ماشاء اللہ کی ایکسپیرینس دے دے د ہومیوپیتھک سائیڈ افیکٹ سشتے ک نہیں د ہومیو اور ادل اداری چ داغی نشتا نا جی بالکل د ہومیوپیتھک بالکل سائیڈ افیکٹ نشتا د ہومیوپیتھک ایگریویشن کی ایگریویشن داسې کی چې اوس رزی اتما ته راشي او ته مطلب ما ته چې ډاکټر صاحب مال د غټې دو سره کا چې زر زر غټ شم ټیک شو کنه بالکل او زه تعالی د وې در کوم او تعالی د خوګې ګولې هم در کوم او کترې هم در کوم او خوګې ګولې پتا ډېرې خوګې ولګي هغه ته درې ټیم په دې ما درې ټیم آیت کړو تیس پک ټیم اوخري نو چې تیس پک ټیم اوخري هغه ستا په مرز کې زیاتواله راولي نو ګرانو کتون کو تاسو د اخواس کوم چې کوم هومیوپیتیک ډاکټر لتا سولر شي او هغه تعالی د وې در کې هغه ته د ګپ په نظر مګوره
د دوای په نظر ورته وګورئ، ان شاء الله دا به تاسو باندې ایګریویشن نه کوي، لکه مرض کې زیاتوالی نه راولي. او چې کله زیاتوالی راشي نو دغه ټایم کې د خپل ډاکټر سره رابطه وکړي، یا دغه دوایی چیرې مقدار کم کړي. مثال دوه ټایمه دوایی را یو ورځ د پاره بند کړي، چې هغه ادویاتو اثر ختم شي نو ستا بیماری کې به ریلیف بیا شروع شي. نو دغه ایګریویشن شته، سایډ افیکټ نشته. ڈاکٹر صاحب تاسو پہلا ما ته پوس کړو خود د دې سکه چې دا بیماری بالکل بدل ده مېدی حواله سره او باقی ارکان چې د دې هم سه آلات ستا سر د سیس ټولز یا آیټمز شته چې هغه دوی نه علاوه چې هغه علاج مون کوو، نو هغه تاسو څنګه کوي چې مېدی څنګه مسله ده هغه مون څنګه دوی نه علاوه؟ جی جی بالکل، زموږ سره ایکولایف مشين دی او د لپاره ما چې رینو 15 ډیز د چاینا وزټ هم کړی دی او د دې ما کورس کړی دی. نو کفرس کچا تم داسې سمسلې ز په ایکولایف مشين داسې یو نیډل له پلاس باندې ګرځوم، مونږ ته انډیکیشن راکې او هغه مونږ ته کوانټیټی نه خي، لکه مقدار نه خي، صرف مونږ ته داخې چې د ته زیړې مسله را بیا مونږ فردر لغه لپاره مونږ چې رینو لیبورټری ټیسټ وکړو، هغه کې مونږ ته پته ولري چې دا هپټایټس اے را بی را سی دی او ور سره چې رینو مطلب دې ته دا پرابلم دی. صحیح ڈاکٹر صاحب، بالکل ٹائم لگ دے خو واقعی تپوس در نکوم ځکه چې دا ضروری ده چې مې دې حواله سره یا د غشان یارکان حواله سره دا ست ست سه مریض راغلی او هغه ټیک شوی او هغه د خوشاله خبره بیا موږ د پاره نو صحیح دا مې دې باره کې زمونږه یو ډیر کو مریض چې هغه د مې دې رسولې وا او مطلب دا لري اغیلا مونږه ټریټمنټ وکړو او تیر تاسو علاج اپریشن ما کوي اول مانه علاجو کې کپرس کا لسپین زل لسرو کې تاسو ته ریزلټ را نه غي، نو مطلب دار بیا خیر دی پر در اپریشن وکا، نو هغه زمانہ علاج وکړو او په 15 دن کې پډکو متیاز کې الله پاک چیرې نه داږي غره سولې ختم کړه او الله ولا روح صحت ورکړي. شکر پر کوټیشن میسج ته پوسټ وکوم چې ور کوي ورته کتون کو ته، نو هغه نه پس به اجازه ته خلو لکه چې بالکل ټایم کم شوی دی. صحیح ده، په پیغام کې به زه د خپل کتون کو ته دا وایم چې نن سبا رښتې ډېرې زیاتې خرابې شوې دي. رور دین د رور خون نشته، خور دی د خور خون نشته، د پلار د زوی سره نشته، د گاونډي د گاونډي سره نشته. نو کایندلی پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې کوم انسان وی رښتې ختمې هغه زمانه نه دی، نو خیر دی لږ غونتی ځان کې صبر او برداشت ما دراولې. رور ته رور وای، مشر ته مشر وای، کشر ته کشر وای، د صبر لږ غونتی کوشش وکړي چې مطلب سونه تاسو استقامت نه کاروالې. ټیک تا غلطي به هر انسان کې وي، خو که تا پرس کا معافي وغوښته، تا مطلب هغه صبر وکړو او رښتې دی رونیول، نو دنیا آخرت بری دوانه خشته شي. په دې ټول پروګرام کې کدای څه الفاظ زما د خولې نه ختې دي، ګرانو کتونکو په تاسو بد لګېدلې، تاسو ته پې دوک ملو شوي، تاسو ته پې تکلیف ملو شوي، نو دوانه لاسونه جوړ کوم، بخنه غواړم د لوی الله په امان. ډیره مننه ډاکټر صاحب، او زه به هم اجازه ته خلم ځکه چې ډاکټر صاحب کومې خبرې کې امید لرم پاغې باندې به عمل کوي او ان شاء الله که څه مسئله په دغه کانټیکټ نمبر باندې به ضرور کانټیکټ کوي. خپل ډیر خیال ساتئ، الله پامان.